اوسنی ولسمشر د افغانستان راتلونکی ولسمشر هم دی. ګران لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنې چې تیر مازدیګر پای ته ورسېدې، د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مشرې حوالم نورستانۍ په وینا پایلې به 3 اونۍ وروسته اعلان شي، خو د ټاکنو لومړنۍ پایلې ښیي چې اوسنی ولسمشر ډاکټر محمد اشرف غني په ټاکنو کې مخکښ دی او خپل سیال عبدالله شاته پرېښی دی. هغه نتیجې چې تر دې د مشرکې شوې ښیي چې غني ډېر وړاندې دی. غني په هغه سیمو کې چې فکر کېده عبدالله به پکې ډېره رایې یوسي هم ډېرې رایې وړې، چې د بېلګې په توګه د بلخ او کاپیسا ولایتونو نومونه یادولی شو. غني هم دا ډول د افغانستان په ختیځو، جنوبي او مرکزي ولایتونو کې هم ډېرې رایې وړې دي او دا هغه سیمې بلل کېږي چې د غني پلویان پکې ډېر وو. ډاکټر عبدالله بیا په جوزجان، بدخشان، تخار، پنجشیر او فاریاب ولایتونو کې تر غني ډېرې رایې وړې دي. د نوموړي پلویان بیا د درغلوي دا ترڅنګ د یادو شویو ولایتونو هغه نتیجې خپروي چې عبدالله پکې ډېرې رایې وړې دي. بلخوا فضل هادي مسلمیار هم ویلي چې دوی ته رسېدلې شمېرې ښیي چې دولت ساز په لومړي پړاو کې ګټونکی دی. ترڅنګ یې استاد عطا محمد نور که څه هم په ښکاره له غني ملاتړ نه و کړی، خو ویل کېدل چې د غني ملاتړی دی. نوموړي په خپل فیسبوک اعلامیه خپره کړې، خلکو ته یې مبارکي ورکړې او ویلي دي چې لومړي پړاو کې ټاکنې ګټونکی لري او دا یې هم ویلي دي چې څوک نه پرېږدي لارو کوڅو ته راووځي او د اجرا ریاست چیغې دې څوک نه وهي. ترڅنګ یې نن سرور دانش هم وویل چې ټول کاندیدان دې د ولس ارادې ته احترام وکړي او انتخابات باید ومني. دغه راز هغه لیستونه چې د دولت ساز په دفتر کې له سرمناظرینو ترلاسه شوي ښیي چې غني اکثریت دی او ټاکنې ګټلې او نور اجرا ریاست او عبدالله ختم شوی او د غني په مشرۍ به حکومت جوړیږي. دا چې خلکو په سخت حالات کې ټاکنو کې ګډون وکړ او د انشاءالله پارک کې پاتې کړ، نو اوس لا خدمت ترې غواړو، خصوصا لویه پکتیا چې د غني لپاره د رایو تر ټولو ستر مرکز و او پرېمانه رایې پکې ترلاسه کړې ده. دغه راز هلمند او کونړ هم هغه ولایتونه دي چې په تېر کې هېڅ کار نه ده ورته شوی او هیله مو دا ده چې دا ځل دغه ولایتونو ته لومړیتوب ورکړل شي. په هر حال د ولسمشر غني پلویان دې ډاډوي. دا به د تېرو ورځو ټاکنو په هکله زموږ ویډیو که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لیو بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.